هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، التفسير بآخر ندرس كمانجا بسورة النساء كليو وبسورة النساء كمانجا ديريش تم نمبر آية ترسي ديريه ودي آخر نية آيتونو كي الله سبحانه وتعالى دا خبر بيانا ولتي زنانه ټول استاسو لپاره حلال نه دي، بلکې بعض پکې حرام دي. هغه حرام زنانه الله سبحانه وتعالى موږ ته وښوي. یو هغه زنانه ده چې د پلار په نکاح کې پاتې شوي او بیا مور، لور او خور، ترور، ماسی، ورويره، خورزه او رضائی مور، رضائی خور، خواخی او آغ پر کٹھئی چی داغی دا مور سر کوروالی شوی او انگور داغ زوی خزا چی آغا دا دخپل زوی دا ملان پیدای او بلې دا چې الله وایي چې دوه خویندې په یو وخت کې نشي جمع کولی. الله سبحانه وتعالی به په دې روان آیتونو کې بعض قسمونه نور هم بیانوي د زنانو چې دا حرام وي. نو الله سبحانه وتعالی وایي په څلرویشتم نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والمحصنات من النساء أو حرام دي خواندان ولا دزنانونا، يعني آغا خزو سلم نکاح ندا جايز چي آغا بدغا وقت كده بلچا پا نکاح کی لايس لنکاح نکی کوشش سره راولېږي او یو خزه وتختي او هو سره مټي زلاړې شي او نکاح وتړي وي، دوی نکاح کړي ده، نو دا نکاح کېږي نه، ځکه چې هغه د خاون په نکاح کې ده. نو کومه زنانه چې د خاون په نکاح کې د هغې سره نکاح نه کېږي، الا ما ملکت ایمانکم، مگر هغه چې مالکان یې تاسو، مگر که د کافرانو نه یو ښځه ونیوی شي، که د دې خاوند موجود وي، خو دا د مسلمان دپاره څه ده؟ حلاله ده. وجه دا ده چې دا ښځه په اصل کې د مسلمان دپاره پیدا ده. نو اوس د چا په ذهن کې دا سوال لازي، دا دغه سوال دپاره الله سبحانه وتعالی دا خبره وکړه چې د بل چا په نکاح کې د هغې سره ته نکاح نشي کولی، مګر دا که چېرته د کافرانو نه یو زنانه راوستی شي، نو بیا د هغې سره نکاح کېږي که نه کېږي؟ کېږي ورسره نکاح. کتاب الله علیکم، حکم د الله دی په تاسو باندې، وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ، أو حلال كلي شوي دي ستاسو لپارا هغا چه ما سوا دا دين دي. يعني دا كم كمي زنانه چه الله سبحانه وتعالى ذكر كلي، كمي رشتي چه ذكر كلي، دا دين علاوه چه كمي زنانه دي اغا ستاسو لپارا حلال دي. خو رسول صلى الله عليه وسلم با حدیثون كي باز نکاون حرام كلي چا غدل تنه دی ذکر، لکه نکاح د بدل،
زب تعالی خپل خور درک ته مال خپل خور راز زب تعالی خپل لور درک ته مال خپل لور راکی شرط به کې ولاګي د نکاح نکی د شند لعان په وجب نه خزه حرام شي د لعان د مسلم ان شاء الله مخ کې راځي حدیث کې دم راځي چې رويرا او ترور رويرا او ترور یا خاله او خورزه د دوانم په یو نکاح کې نشي جمع کول دم حرام دي وراء ذلكم كي إشارة ما سوى ده كتاب الله نا وده رسول صلى الله عليه وسلم يعني ده الله بكتاب كي كم أقسام ذكر شوي دي جدا حرام دي أو ده رسول الله صلى الله عليه وسلم په حديثونه كي كم ذكر شوي دي حرام دي ده دين على وجه كم الزنان دي أغسطة صلى الله عليه وسلم حلال دي أن تبتغوا بأموالكم فدي شرط تاسو طلب كوي بمالونو خبلو محصنين غير مسافحين جنكا كونكي نيزنا كونكي دلتا دا خبر الله كي جي تاسو سر نكا كولا شي كمي زنانة جي حلال لي خو بدي شرط ان تبتغوا بأموالكم جي دا بطلب كوي بمالون اخبلو يعني مهر بور كوي دا مسألة ثابتة شو جي مهر ور كوي الفرز دي خدا مهر لازم نه چې مال وي ما پرون په دې باندې خبره کړې و چې زیات نه زیات حد د مال نشته مهر نشته کم سه کم حد هم نشته وسړي طاقت ته خزاني ورکی د سرو زرو سپینو زرو ورکی او په دې باندې نکاح کیږي چې وسړي د قران تعلیم بوته ورخی یو مسله بوته زده کوي عامه ګوتی باندې دیسې بل څه شي باندې نو پدی باندې کی خو الله دلته د مال ولی ذکر کو د مال دی د پر ذکر کو چې د خزي د زړه جوړواله پر ازي غ اطمینان او ترسي او د محروم دی د پر دی ځکه چې د زنانه مور پلار پر خو دی دي او استغفال راغلی ته دی فائدې اخلي دا غ فائدو په مقابله کې ته دی لسور کې ته دی له مہر ورکه فما استمتعتم به منهم وساغ مهر چه فايدة وغستتا سو باغي سر دي خزونا يا اغزنانا چه تاسو تي فايدة وغستتا دي مهر دلاس فآتون وجورهن فريضا نور كي اغوي تمهرون دا اغوي فرز كده شوي چه لكم زنانو نمخوانا وغستو وخنت اخرين مهر بول لازم وركوي ولا جناح عليكم او نشتي جناح بتاسو باندي فيما تراضيتم به من بعد الفريضه فاغم مهر كي تراجي شي تاسو باغي باندي ورستو د مقرر والنا قلت لها مساله شويه يعني خزا وخاون ديوب السربدي رزاش شي دا مهر بيا زياد كو يا بكم كو الله وی کبه زیات ورکه کبه کم ورکه دونه جایز دی یی خزه بالکل معاف کی ادم مسلم پرون تیر شوی فین طبن لکم عن شیء منه نفسا فکلوه هنیا مریا که خزه بخپل مرضی باندې مهر بری دی الله وی خوړش فیما تراضیتم دا رضا بگی شرط ته خزه خاون دی او بل سره رضا شي په دې باندې الله وی به هیڅ خبر نه إن الله كان عليما حكيما يقينا الله بوهده حكمة والده ومن لم يستطع منكم طولا أو أغسوك تاقتنا لريستا سنا دمال داري أن ينكح المحصنات المؤمنات چنكو كدا زادو خزو سراج مؤمني ودي ذكر الله سبحانه وتعالى كم خلق تي غريبية ودا محتاجي دلاسة أزاد مسلمانانو خزو سر نكاة نشي كوله زكي تي دا غوي خرچة ديري دا غوي مهر ديري أو غوي يريغي تي دي سنمانة تي زناو شي الله غوت حل خي أغوت طريقة خي تي غوي بسكه فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات ننكاديوك داغ زنانو سراج تاسوي مالكانيي
من فتياتكم المؤمنات دا غويز استاسنا چه مؤمني تو نکاح کولو اجازة الله ورکڑا خو پا دي شرط ماني چه غب مؤمني اولنا شرط داري نورس اولنا شرط داري چه غب مؤمني دویم شرط داري چه داغه مالک بوتا اجازة ورکي ذکر چه دا وینزي ولی سوک ده اغا مالک ده او مهر بولم مقرر ري الله وي كيو سره غريبي او طاقتي ني چه لازاد خزي سر نکاو كي نو بيه اس خبره نده ده ده وينزي سر نکا كوله شخو پا شرط ده چه اغا مؤمنه اي او مهر بولور كي او داغي مشر با اجازت كي والله اعلم بإيمانكم او الله خبوه ده پا ايمان نستاسو بعضكم من بعض باستاسو ده بازو نده فانكحوهن بإذن أهلهن ننكاو كي داغوي سر بإجازة دماركانو داغوي وآتوهن أجورهن بالمعروف أور كي يغويت مهرنا داغوي بختريقي سر محصنات غير مسافحات فديس حال كي دا زنانا باك دامن يوني زنا كون كي ولا متخذات أخدان أو نيني ون كي پتو يارانو لرا الله ديز كي دا خبر كي چه پدي شرط بوسر نکا كوي چه دا خز پاك اي دا وينز پاك اي دا پاك دامني دا خبر الله پدي وكرا زكي چه پا عربو كي دا طريقه وا چه ديسي وينز بوا کمزوري بوا نا اکثر بوسر دی ضرور خلکو زینام کولا او یا باقی پا خپل زیناگانی دیری کولا خوچی کم زنانه با ازاد زنانه و اغا با درانه زنانه و نو دیسی سوک باقی تنیشو نیجده که دیزه که چی خلک با یه ریدو چی دا خو ازاد دی خاندان دی قبیله دا با تپوس که سوالا اللہ سبحانه تعالی دیزی کوئی چی دا وینزی سر واده کولا چی خو پا شرط دی چی دا با پاکی فَإِذَا أُحْصِن نُكَلَچِ دُوِي پَنِكَاكِ نُكَلَچِ دُوِي پَنِكَاكِ رَا وَسْتَيشِ فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَا نُكَرَاتَگُ كِ دُوِي پَزِنَا سَرَ وینزه ده یو کسو سر وادهو کو ده وادهن بعد زناو کرا فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ نوی با پاگوی باندی نیمه هغ سزا چی بازادو خزو دا دا سزانا خزو ازادو خزو دی چی کما سزا میلاوی گی دا غیر پا نیمه بانی با وینزو تا میلاوی نو ازاد خزا چی کلا زیناو کی نو دا غیر سزا سدا سل کوریلی او کال شلل لی او دوی مسزا رجم دی نو دی کولو خو نیم کی دیشی جو چی پنزوز کولی سزا پیشو او دا رجم رجم ننیمی نو پا دی وجبانی دا وینزو نا رجم ساقیتی زکر چی رجم ننیمی رجم کی خداری چی تب اولی اولی چی ملش نو دی سر ویسکی چی دا نیمی نو پا رجم کی چی دی نیم نشتی ناغه ساقید شو او کوری چی دی ناغه با نیمیشی نو پنزوز کوری با دیوین زیتا ملاویی ذالک لمن خشی اللعنت منکم دا نکا دا وینزو سرا داغ چا دا پار دا چیریگی دا مشقت دا زنا نستا سنا و ان تصبرو خیر لکم او کتاسو صبر کوئی ندابا غریستاسو دا پارا اللہوی دا اجازت نو صرف دے دا پارا ورکو چرا کم پا دی زنا با یری جنر زنا را نوانش نور غور دا دا صبر کول دا غور دی زکر چی دا وینزو سر کتوا دو کے نو دا غین چی با کم بچی پیدا کی گی نا غب دا دی وینزی چی کم مالک دے دا غب اختیار کی بایی او استاد اللہ سنبوزی او اللہ سبحانه وتعالی دخپلو بندگانو دا پار غلامی دا نخو خی خود جو سڑے دے اس اخوی چی نور ما کی کانٹرول نیشتی ازاد خیز سر زنی کانیشم کولو مانی زینا کی گی اللہ ویجا اس خبرنا
به او که دوینزی سر واده خدا غی نصبر کول سری اغوره ای. او دیزی که بلا مسئله رو فایده رو پارده ذکر کن چه نصبا خووینزی نیشتی او که سره ده زوان لکته او پزان یریگی ده زینانه نو پا دبانی واجب دی چی ده بواده که پا دبانی واجب دی او دا قصه بپریدی چی بخپل اخپونه مولارو دیسه او ده یعنی کول غوره ای اگه پا آغا وقتی چه سره ده پزان بانی نیری اواسی گرزی بواده نو در پارا پکر دی چی واده او که خوچی او سره پزان یری او نن سبا دا فتنی چی سو مدیری شیر دیزم چی سوک بای چی اگه پزان نیری سوک بزن پا امن کی چیزی را اسمان را کشای ممال ایس نکی بازارون کی فتنی دی پا موبایلو کی فتنی دی پا تیویانو کی فتنی نو پا دی دور کی چیزی را چا طاقتی او دی واده نکی نو دی خصیی گنانگار دی واجب کاری پر خوده واده کول پا نن سبا وقت که دا لازم دی بلکه واده نه ودونه کول چی سری طاقتی دا کول پا کاری که چیزی نن سبا فتنی دیری شوی دی دیری زیادی فتنی دی خوکو بیام دیو سلی طاقت نی یو سلی دی واده پی لازیم دی خو طاقتی نیشتی مشارانو هم طاقت نیشتی چی واده ولو کی اغسر هم طاقت نیشتی چی واده ولو کی دی بس کئی دی بروجی نیشتی و دا اللہ سبحانه وتعالی نبی یرک در روجه چی یکن در روجه چی کل سلی وی نیشتی در روجه در انسان در شهوت چی کم دی جنسی طاقت در کمی و دا خود تجربه خبره ده چه بر روجه که ده انسان چه کل در روجه پخلی نو ده شهوات و طرف تا داغه دو مسئول چه نیزی روجه دی نیسی صبر دی که ده اللہ سبحانه وتعالی دیری ده دی سره بلا مسئله تعلق ساتی اغا ده چه زمان ده دیر رونه مسافره کهی و پا دی مسافرو که بیا پا کلونو کلونو بحر پراته خز غریب حالتی وزی ناسته ایده پا پردی ملکی با کلونو ناسی یعنی که سکه بس ما جی تارگیت یخو داره یو بنگل جوڑو مدیر نه و چی داگه یو بنگل دا پیسیو شی که نه بیالر که آمارا مساپری سی شی اچی یو والی بیاوی داگه زکی مبل آغستی داگه یک قرز روانی پاتی را آغه زکی مزمک آغستی آغه قرز پاتی خز غریب آتا اسی بودهیش او پا دی طول جون که چی دا واده کرده ری خزی سر دشمار وقت ده تیر که دشمار وقت و در ظلم در زن سر ده و ظلم در خزو سر ده زکر چه ولیاد بالله نن سبا پا دی فحاشی که گره داخل کن پراتیلی کم چی پا دی مساپرو کیری الا من رحمه ربی چه اللہ پی رحم کرده با بچی نن سبا در پیسبوک یوٹیوب در چه سر نیشتی دا گن بلا خود هرچه سر جیب که براتر اوز پا دی که دا جنکو تصویران گوری و پیلمون گوری و ولی زکر چی خزتی لری دا و دا دا شهوت رو چد شه دا غیده لاس اکثر غلط کار کهی پا خپل لاس بانی شهوت پورا کهی او دا زینا خور دا دا زینا خور دا دید لاس دا پا گناه که واقعش خد دوز دا خزی دا حالاتو نگوره نه خبر صرف سیپتونه که ویده پختانو خزی بمانی چه اگر دیر سابیری خزی ده خبر سهی دی زمان خزی سابیری و تو خودی جلده تب اوسو که کنوای زلده سوی نه سنگ چیستا شهوت ته سنگ چیستا زلک کیگی چیزی ده خپل خزی سرم ملاو شوی دیسی ده غیم شهوت شتی ده غیم زلک کیگی چیزی ده خپل خاون سرم ملاو شو خود ده حیا دلاس او ده درنو اخلاق و دلاس ده خز سوی لینش او باز خزی بکی دیسی دی چاگوی خس پاک پلو خواندان تا تلیفون نکلی که رازی سید و که نرازی که زندن لعرم ایسی دیر واقعات شوی دیو منگ تراغلی دیسی واقعات منگ تراغلی او ما تا چکم تلیفون نراغلی دی ندری یا سلور تلیفون نپا دی باب که ما تراغلی دی یو تلیفون خو ما تا دیسی راغلی دی چاگه یو زینا نوان ما تا یو زنانه تلیفونو که دا پاکستان نا او شیخ سوی زمانیو تا پوسته کولیشم مایو کسا تا پوسته وی ما پینزه کشپک پیریت کرده چه ما زینا کرده نو ده دیه بسه توبه و سه طریقه بایی نو طریقه تا مو خونه بیاو تا ما مایت تا واده کی گه ولی نه واده شه چه دو مرتا تا پتره چه تا با گناه که واقعی کی گه نو بیا واده شه وی واده زمان شه و ما خوان وی خوان با سعودی که ولا بیام خواهد جل الله دو میاریده چی تپوسی او که بود خبر کار من بخیمانه و جلری
ما سوچ کوزی چوز آگا وہ بکم جی کی دا غالک یہ دا سڑے اب خب بیغم مزدوری کے اور یلو نے جمع کئی دا دین خبر نرے چی زمان خزی پینزی پیر اشپک پیری زینا کری دا او دا بدے ہوئی چی زمان خزی سمر صحابی رہا زدو کال بحری مو سلور کال بحری مو پینزی بحری مو دا اللہ نوے رے گئی دی اخپلو خزو حقوق ادا کوئی سیدہ مساپری کوئی بلدہ چی دا مساپری دا گو دا پارا گو دا سحد نشتی دا باس خلی تا پوس کی جی مساپری با سم رکے حالاتو تا با گوری عرف مطابق کار بکے نا خط طریقہ داری چی انسان لگا مودہ کی دی کال کی دی یا نم کال کی دی بلدہ کی زیر ہے جی خدا باس ظالمان اتکالو لسکالو پینزل لسکالا اور دی مخ کی ورزو کی پختن وفات شدلتا نیجدے بیچی ما معلوماتو کرو نو یا یو زوی دے او دری دی که صدور لونے دی ازوی وی چیز ما پلار مراوڑی منگی نئی نی ولی نداغ پینز دیر شکال پا یو زی شیو بسو گرن کی پینز دیر شکال پا یو زی نو اللہ لبس جواب ورکی اللہ دیو بخی اللہ پراخ رحمت تے و پراخ جنت تے اللہ دیو تے جنت نصیب کی خاصی دی یری خبر جا اللہ لبس جواب ورکی چرا پینزی دیر شکالا دا خزی حقوق تا ادا نکلو پینزی دیر شکالا دا بچو تربیت تا او نکلو دا بچو حقوق تا ادا نکلو پا دی پیسو بانی بسکی زوی ما چی پا کم جون کی دا نی چی دا خزی نمازی واخلا او پا کم جون کی دا نی چی بچی این رای نسحر و ماخام و دا غوی تربیت کوا واللہ لازیم کرو پتی لک پتی کنا او دا سرو زر و پسپین زر و بانی چی پخی و دوڑی پخی و خوری پا دی پیسو بانی بسکی داگر پیسی و داگر مال زمان نای پکار یہ سڑی گزارے کی دری ٹیم دوڑی و تا ملاوی کی قرضی پی نیشتی او دا خپل خزی پا خواکی ہے دا بچو سر خواکی ہے دا سم رخ کل اجوان دی سم رخ کل اجوان دی نو دا زمانی و نصیحت تی دی رونو تا دی مساپر و تا دا کمچی باہر پرا تیری او زان لے حدف یا خو دی خواہ دیزی کیو بلا فائدہ تا ذکر کر تا پوست بو کیوی دری پلانی سم رو بخشای دا پینزک اول خوی پینزک آلی شوی دا بلوی وعدہ نشتی خواہ خواہ بیا سیدہ بیا سیدہ بیا سیدہ دا مور پلار چی دیلو بس جواب ورکے او دا خوین دیرونا دا خپل خپل وان دیم سا حقوق دیگی نا مور پلار بسی خپی دی مور پلار وی چی مون خپل بچے وی نو خوین دیرونا وی چی مون دا خپل رور وی نو در زمان خلقی چی وعدہ دی نیکل بیا خو پریوزا بیا مزی کوا بیا مزی مکوا بیا هم پتا بانی حقوق شتی بیا هم پتا بانی حقوق شتی او سبحان اللہ ما چی سمر خپل تجربه در زمان او ما لی دلی کم سڑی چی پا سعودی عرب کے یا پا اماراتو کے دوبئی کے انگلینڈ کے امریکہ کے چی پا ہر زکی مسافری کے او دیر وقت ملک تنزیر دسر پیسی نہیں دسر جون سپی رہی نی پیسی او سر نہیں او بد دقا خلی واز کڑی یو تا شکوی شکایتو نکے او بل تا شکوی شکایتو نکے حالانکہ دی طول عمر باہری نا اللہ بیا پا دی مال کی برکتو منا چاہی زکر چالتا خلق دیدن خپا دی خز غریب خپا دا مور پلار خپا دی بچی چی دی خپا پلار بسی ارمانی دی چی منگ ہو دی دی خپا پلار نا دا یو نصیحت تا یادی ساتی زن سر چل اللہ نوی ری گئی نن سبا دا فتنو دور دی منگ داروی چی سڑے با خپل خز بانی بدگمانی نا بدگمانو استا خز با خخزی دیندار بای تقوادار بای ولی دری دیندار خز و دی تقوادار خزی شهوت نی شهوت خویی کن اوز کتر دیر خسره شوی پینزه وقت موز که تقواداری و دینداری و هر قسم بندگی دارنا که شهوت خود بکشتی کن بیدیم زنانه تزلکی دا خود طبیعت تی عام دی انسانا اللہ پا دی خزه که دیسی ماده چولی دا چی دا سڑی طرف تا رغبت لری او پا دی سڑی که اللہ دیسی ماده چولی چی دا خزی طرف تا رغبت دیر لری دا خود طبیعت تی اللہ سبحانه تعالی جی منگ دا فتنون بچ ساتی والله غفور رحيم اولا بخانك انك مهربان دي يريد الله ليبين لكم غواري الله جوازه كتاسو تا احكام مخبل الله ده نکا ده حلال والي و ده حرام والي سر جي سمر مسلی تعلق ساتي غير بيان کرن و پدی که وسوئی وی مقصد می دو چی تاسو تا دا مسئلی واضحا کما سمر مهربان اللہ سبحانه وتعالی
ويهديكم سنن الذين من قبلكم او خيتا ستلاري داغ كسانو چي مخكدي استاسنا بلدا چي الله منتا دا پخانو امتونو لار خي چي پاغ لار بني روان شي ويتوب عليكم او مهربانيو كي پتاسو باندي والله عليم حكيم او اللابوها حكمة والدي والله يريد أن يتوب عليكم او اللابوالي چه مهربانيو كي پتاسو باندي ويريد الذين يتبعون الشهوات او غواړي هغه کسان چې تابعداري کوي د خواهشاتو ان تميلوا ميلا عظيما چې غواړي تاسو د حق نه په اوړېدلو لویو سره. الله اکبر. الله وي دا احکام مې په دې بیان کړو چې تاسو د غلطو کارونو نه بچ شئ، ځکه چې کوم خلک چې په خواهشاتو پسې روان دي نو هغوی غواړي چې تاسو کاږه شئ. لکه اوس نن سبا دا بعض خلک د غرب نه متاثر دي، د انګریزانو نه متاثر دي، د هندوانو نه متاثر دي. الله وي دغه خلک تاسو کږئ. په دغه معاشرو کې ګورئ مور نوم څه شی نشتی، ګورئ هلته خور نوم څه شی نشتی، ترور هلته نشتی، هلته ګورئ لور نشتی، هلته خواښې نشتی، او هلته انګور نشتی. ګورئ دا خو زموږ په دې دین کې دا خبرې دي، څومره خوږ دین دی، څومره پاک دین دی. چله مونږ ته خبره واضحه کړه، ګوره دې جنې ته به نږدې نه ورځي، دې ته ورتلی شي، دې له به نه ورځي، دې ته ورتلی شي. او په دغه معاشرو کې سره د دې چې ټیکنالوژي ورسره ډېره ده، سره د دې چې په انګلیش باندې ډېر پوهېږي، سره د دې چې انجینیران دي، سره د دې چې مالدار دي، خو دا خبره ورته نه ده معلومه د اوسه پورې چې کومې ښځې ته به نږدې کېږي او کومې ته به نه نږدې کېږي. دې مخکې ورځو کې ما یو پروګرام کتو په انټرنیټ باندې، یو ملګري راته راولېږو او په هغې کې یو انګریزي راوستی و، هغه د خپلې خور سره واده کړی و او ښه د فخر سره وي اټي والو ته وي چې لکه آخر څنګه هغوی بس زړه دی نو زه بې مین شوم. هغه جنۍ وي او نو بس دی په ما مین شو، زه په ده مینه شوم، بس ما ورسره واده وکړو. ښه بیا چې کوم دسې دا دعوی کوي چې موږ د انسانانو د حقوقو خیال ساتو، موږ آزاد خیال والی یو، د لیبرل غوندې کې خلک چې هغوی څه وي نو یې صحیح ده چې اوس حریت خو شتي که نه، اوس د هغوی خپله مرضي ده. په دې کې وایي څه دي؟ والعیاذ بالله. دا د هغوی خبرې دي، وایي په دې کې څه دي؟ کوم څه چې دی د پردۍ ښځې نه غواړي هغه سره د دې خور سره هم شتي. نو بس دلته دې شهوت پوره کوي، څه لازم خو نه چې پردۍ جنۍ دې راولي. الله دې ذکر کوي، وایي زه خو غواړم چې په تاسو مهرباني وکړم، تاسو د ګناهونو نه بچ شئ. او دغه خلک چې کوم په خواهشاتو پسې روان دي، دوی غواړي چې تاسو کاږه شئ د حق لارې نه. یرید الله ان یخفف عنکم، غواړي الله چې اساني راولي په تاسو باندې. الله د انسانان داسې نه دي پرېښودي چې زه څه کوئ کوئ، ځکه چې انسان کمزور دی، د خواهشاتو کې به پساو شي نزان به تباه کړي، ځکه الله په دوی باندې قیدونه لګولي، کنټرول یې پرې لګولی. او الله زموږ دپاره اسانتیا غواړي. څنګه اسانتیا غواړي؟ ګورداځي کې حل وښو چې یو سړی دی واده نشي کولی د آزادې ښځې سره، د هغه دپاره دا طریقه ده. بل اسانتیا دا ده چې الله ټولې زنانې ګوره نه دي حرام کړي، ټولې زنانې حرام کړي، ټولې نه دي حرام کړي، بعضې حرام کړي. او که ټول الله حرام کړی وي به ډېره ګرانه وي، بعضې حرام کړي دي غالبا حلالې دي. بله دا چې الله په موږ باندې اسانتیا راولي ده، څه د لاسه ولي؟ وخلق الانسان ضعيفا، او پیدا کړی شوی د انسان کمزورې. دلته د ضعیف نه مراد دا مغسته کېږي چې د ښځو نه صبر نه شي کولی، نو ځکه پرې الله ډېرې پابندیانې نه دي لګولي. پابندیانې ګوره لږې دي، دا کوم چې تاسو واورېدو چې دا زنانه حرامه ده او دا حرامه ده، حرامه ده، دا پابندیانې ډېرې دي که لږې دي؟ دا خو لږې دي په مقابل د هغه زنانو کې چې ستا دپاره حلالې دي.
دا خو ډيري لګي دي دا خو د شمار یو سوري شتيري چې له دوی سره ته نکاح نشي کولای الله وی دا لدی درسه ځکه چې انسان کمزور پیدا کړی شوی دی رب العالمین چې موږ څومره پیژنې دومره موږ خپل ځان نه پیژنې دي ځکه یو بل فائدہ چې کله په دین کې رخصت راشي په غی باندې عمل کوو تر الله نه خنه پوي الله ته پدری چې کمزورې لکه اوس مثال کې په شریعت کې د دې چې کله ته په سفر باندې نو موږ په قصر کې او دوه منځونه یو ځای کولای شي مسمخین مازیګر ماخه ما سوتن بزوی زمون گزلې نه غواړي نو دا خو یو رخصت ته الله تعالی درکړي ځکه چې الله ته پدری چې کمزورې تر الله نه مخ کېږي یو سړی دې په سفر کې وته روزه ګرانه ده بوزه ک نه جیب زمون گزلې نه غواړي څنګه نه غواړي الله تعالی یو رخصت ترکړي او حدیث کې درځي رسول صلی الله علیه وسلم وی چې الله دا خوخه ده چې دا غبر رخصتونو باندې د عمل وشي ولې ځکه الله د انسان پر حال باندې خبره ده نو ځکه ولدا رخصتونه په دین کې ورکړي په دې باندې عمل کوي دا د تقوا خلاف نه بس کسان د رسول صلی الله علیه وسلم کور ته راغلي او حدیث تاسو معلوم دي او د رسول صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه د رسول صلی الله علیه وسلم د بیانو نه هغه ته نشتی بهر ته تلای نه غيوب په کې دوي چې زما چرته مواده نه کوم تقوا د لاسه دا خبره وکړه دینداری د لاسه وکړه هغه دویم دوي وې زما ټول شپه تهجد کوم همیشه په زما د طریقې هغه دریم سوې وې زما همیشه روجي نیسم بچ رسول سم کور درغه بیبیانو ته یا رسول الله دری کسان دي سره غلي دا خبري وکړه رسول سم بهر ته وته تقریر وکړه په منبر باندې ودرېدو وي ما ته خبر رسیدلې چې باز خلک پتا شو کې دا وی چې مونږ به نکاح نه کو او باز وی چې مونږ به ټول عمر لروجی نه سو باز وی چې ټول شپه به تهجد کو نو ووري زما طریقه زه د خزو سره وادم کوم زه د شپې د کېګه موزه تهجد کوم زه روجه کوم او زه بوزه کوم او څوک چې زما دي طریقې نه اوري هغه زما په دې امت کې نه دی نو دې رخصت ته چې الله تعالی درکړي ته اوس د الله او د الله د پیغمبر نه مخکې کېږي هم ځکه چې د رسول صلی الله علیه وسلم تقوا ده ځکه رسول صلی الله علیه وسلم په دغه حدیث کې مخکې وي وي انا اتقاکم لله په تاسو ټول کې ګورې زیات تقوا دار زما زمانه سوق مخکې کېدې نه شي چې زه د شپې او د کېګه مو د شپې تهجد کوم نو تاسو څنګه ټول شپه تهجد کوي او چې زه د خوځ سره ودونه کوم نو تاسو څنګه د خوځ سره واده پرې دی او ذکر ابو زکوم هم نو تاسو څنګه ټول عمر لروجی نیسي زمانه مخکې کې دی خو تاسو نه شي نو کوم ځکه چې په شریعت کې رخصت راشي په غي باندې عمل کوي الله په دې خوشالي يا ايها الذين امنوا ايمان ولو لن تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل مخري مالنا خپل پمس خپل کې پنارو طریقو سره ایمان ولو ته الله بل قانون ذکر کوي چې مال په غلطه طریقه نه استعمالوي دی یو بل مال په غلا په ډاکه په جواری په سود په خیانت په حرام طریقو سره به یو بل مالونه نه خوري الا ان تكون تجاره عن تراض منكم مگر کوي دغه طریقه د تجارت پر رضا سره ستاسو نه مگر که خپل مینس کې پر رضامندۍ سره تجارت کوي یو بل مال ور کوي پیسې ور کوي اخلي خرسول غستل کوي الله په دغه کې به سحر جنشتي ولا تقتلوا انفسكم او موجني زانو نخبل دي ځکه د نفس ته حفاظت خبره بیانې چې خپل زانو به نه وجني او دین دا مسله ثابت شو چې خودکشي کول سي دي حرام دي حدیث کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څوک په کومه طریقه باندې ځان مړ کی قیامت پورې سزا داري چې په دغه طریقه باندې ځان مړ کی الله به بیا ژوند کوي بیا به مړ کی بیا به ژوند کوي دغه طریقه وي او زمونږ د دین څومره خپل دین دی کته سره دې خبرې مطالعه او کې چرته په کتابونو کې کم چې تاریخ سره تعلق ساتي او یا انټرنیټ کې وګوري چې په کوم ملکونو کې خودکشي نه ډیری کی چې خلک ځان وژني نو ته به دا جواب راوځي چې د غیر مسلمو په ملکونو کې خودکشي یعنی د مسلمانانو د ملکونو ډیر زیات کیږي لګینه ډیر زیات روزانه په سونو کسان د غوی په ملکونو کې ځان پانسی کوي ځان په چړو وي ځان په تماچو وي ولی ځکه چې دین وسره نشته زموږ سره خوک دین دی هر قسم مصیبت چې موږ ترا ورسی نه زموږ ذهن خودکشي ته نه ځي زموږ ذهن دې ته ځي چې دا په تقدیر کې الله سبحانه وتعالى لیکلي بس موږ به صبر کوو نو شکر وباسي په دې دین باندې دین دا مسله ثابت شو چې خودکشي حرام ده بلکې د دین دا مسله ثابت شو چې هر هغه شی چې ستا نفس ته خطر جوړي هغه کار بنکې
هر هغه شی چې ستا نفس ته خطره جوړوي هغه کار به نه کوي. لکه اوس مثال یو ځي کې تا ته مزدوري میلاو شوه او په دې مزدوري کې دا یره شتي چې ته به کې مړ کېدی شي دا یره به کې غالباً ښکاري د څه وجوهاتو د لاسه دې ځي له مزه. یو سړی دی بیمار دی ډاکټر ورته ویلي چې ته به غسل نه کوې که ته اوبه استعمال کړې ته مړ کېدی شي نو دی به اوبه نه استعمالوي. إن الله كان بكم رحيما يقينا لا بتاس بدي مهربان دي ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما أو تشاتيوكو دغكار تجاوز سرا وظلم سرا عدوان ده حدنا تيريدوتوي زياتيدوتا أو ظلم كمولوتوي چې څوک دې کې کمی زیاتی کوي فسوف نصلیه نارا نو زر ده چې موږ به ننه باسو اور ته وکان ذلک علی الله یسیرا او دې دا کار په الله باندې اسان اذا تجتنبوا كبائر ما تنهون عن كزان وساتي تاسو دلو يو گناهنو هغا چي من شوية تاسو داغينا نكفر عنكم سيئاتكم نو من بوري جو استاسنا وعلى گناهنا استاسو وندخلكم مدخلا كريما او داخل بكو تاسو زيد داخل دو عزت منتا. په دې کې الله منع وکړه چې ځان به د غټو ګناهونو نه لرې ساتئ او دا زیر یې ورکو چې واړه ګناهونه به درته زه معاف کړمه. مخکې الله د قتل خبره وکړه چې ځان به نه وژنې دا ظاهري قتل دی دې ځای کې معنوي قتل دی دا ګناهونه هم قتل دی په دې سره ته خپل ایمان قتل دی دا یو قتل دی کنه او د الله په توفیق سره ما په دې باندې درسونه کړي غټ ګناهونه هغه درسونه واورئ غټ ګناهونه پکې موږ غالباً ذکر کړي او په غټو ګناهونو په وړو ګناهونو کې فرق او مختصر دا چې غټه ګناه هر هغه ګناه ده چې په هغې باندې وعید راغلی یعنی الله ویلي چې زه به داسې عذاب ورکوم یا پرې لعنت راغلی یا پرې داسې چې الله پرې غضب کړی دی یا دا چې دوی به جهنم ته ځي یا دا چې دوی به جنت ته ننه ځي چې داسې قسمه خبرې ورسره راشي نو دا کومه ګناه ده دا بیا غټه ګناه ده او غټه ګناه بغیر د توبې نه نه معاف کیږي واړه ګناهونه په دې عبادتو سره معاف کیږي. لکه سړی مونځ کوي الله ته واړه ګناهونه ریجي سړی اودس کوي الله ته واړه ګناهونه ریجي نور داسې عبادتو کې الله ته واړه ګناهونه ریجي دا الله سبحانه وتعالی مهرباني ده چې د غټو ګناهونو نه ځان لرې ساتي الله وایي واړه به درته زه معاف کړمه. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض او ارمان مکوی دا غشی چه غور کری دی اللہ پا غی سر باستا سنا پا بازو باندی پا دی که اللہ سبحانه وتعالی مسلمانان دا دی خبری نمان کرو چه تاسو با ارمان نکوی چه اللہ نور تصور کری دی چه دی معلم را کرده ولی زکر چه دی که دا اللہ پا تقدیر بانی اعتراض دی او دا اللہ پا تقدیر بانی نرزا که دی دی او بیا که د دې سره دا خبره یو ځای شي چې د دې پلاني نه دې دغه شی واغستی شي نو بیا خو حسد شو بیا خو ترې ښه غټه ګناه جوړه شو. لکه اوس یو سړی دا ارمان کوي چې زه ښځه وی دا بعضې جلاګانې شتي که نه دا چې په زور یې د ځان نه څه جوړ کړي ځان نه ښځې جوړې کړي د دوی اوس دا ارمان دی چې الله زموږ نه ښځې جوړې کړي دا حرام کار دی دا ناروا کار دی. خباز زنانه د ارمان کوي چې زه څه وی سړی وی تاسو اورېدلي د بعض زنانه وي چې زه سړی وی ما به دا کار کړی وی او د بعض سړي څه وي وایي که زه ښځه وی نو ما دا چل کوو دا خبرې حرام دي دا ناروا دي. او دغه خلک هغو ته زموږ نصیحت دی که چېرته زموږ د اواز ورته ورسي دا کوم چې په زور د ځان نه جنکۍ جوړ کړي چې د الله سبحانه وتعالی نه ویرېږي د الله نه ویرېږي دا په کوم ګناه کې او په کوم ظلم کې اخته وي بده عادت جوړ شوی بیا د دوی نه غټ ظالمان هغه دي چې د قسمه الکان پروګرامونو لبوزي ولیا ذو بالله ولته غړی او په دې باندې پیسې خرج کړي دا بیا دوی نه غټ ظالمان دي. عمر بن خطاب رضی الله عنه په لار روانو او یو الکتی مخ ته روانو هغه الک دي چې کوګ غونته کې روانو د ملایکه غړی او د لاسې دي چې کوګ نیولې لکه دې اجلاګانو بشن د خزو بشن د لاسونو کاګنی ویلی یو
املای دی سیو تر بتوی استیو او شای بل تر بتوی استیو ناغوت سیده ده سیده ناغوت امیر المومنین زده غشانی ماوی یو مضبوط گزاری ولی بر املاکی ورکوی سیده ده اغا بیام کوک تو وی نه زده غشانی ما دویم گزاری ولی ورکو ده اغیر مضبوط بیام سیده نش وی زدی سیم دریم ولی زلده خلاص سم مضبوط گزار ورکوی نیغ روانو وی جی پتا تو بلگی تا بیا لاسونه کاغه که املا کاغه که جب چل تو خواهی نو ده اللہ نوی یه رو که ده کسان او بیزان لنمونم بدل کردی ده ده بازوی ده دوی او ده حقوق ده پاراوازون او ده او ده او دوی تا دی ده ملوشه ده ملوشه تا با گناه بانی او سلی تا اما ده سلی سرم رسته که ده خو گناه ده فتنه ده یو سلی ده جنه اینی شی راوسته زکر چی جنه راوسته گران کار ده ده گره دو ده پار ولی عزو بالله یا ده زینه ده پار خود ده راوسته و ده سدی خاصان ده زکر چی پا غبانی دو نمونه پراته دی که علکانو که چی جوی علکه ما که جنکو که چی جوی جنه ایه ما نو ده زن سر ده کسان راولی راگوی سر زینه فحاشی کهی راگوی سر گده کهی نور پروگرامونه کهی او طول حرام کار ده نو ده خلکو تا نصیحت کول پا کار ده ده خلکو سر مرست داده چی دوی تا سو کهی نصیحت ورتو کهی اللہ سبحانه وتعالی ده آقا کسان تا هدایت ورکی ده ده آیت شان نزول داده ام سلم رضی اللہ عنها وی وی ما یه ورز رسول سمت ده خبرو کلی چی یا رسول اللہ سڑی جهادونه کهی منگ نکو خواه بل ده چی سڑو تا غنیمتونه ملاوی گی منگ تا نمیلاوی سڑو تا میراس پورا ملاوی گی منگ تا ده سڑو تا اسی نیمه ملاوی اللہ ده آیت نازل کو وی ده ارمانونه مکوی گوره چی اللہ چالا سور کردی دی تب ده آغی ارمان نکی پا دی که ده فایدم دن ده پرتره ده باز خلق سدی او ده زمان بودی خلقو که داشتی چی نیو سڑه وری دو مال داره ده خکوری نیو موٹر که ناست نو دید آغی پوری تی نظر ناری جی سو پوری ده گرده ده دی کسی نه بلکل غیب شوی نی بولا یه را چی دیسی وی منگ سره او چی دیسی کور وی او چی دیسی مال وی او دیسی زمکی وی ده خبری نیه کول پکا تا ده اللہ سوحاتو انا زنده پارا غوار ها او کردی سر دی بکی بید ده خبر یو ذکر چی ده سر نوی او ما سر وی بیا خو حسد شو بیا خو تی خغط گناه جوڑا شو پا دی که رد ده پا خلقو بانی کمچی تشبیح علکان خپل زانی ده جنکو بشن کرده او جنکو زان ده علکانو بشن کرده من سبا ده باز ده علکان تکه و تم در با مشکل زویم خوایی و بنو سو تو وی ده بازو والی با چه ویلی لیدریم دیده علکان که نه ده والی با بغوت کردی خب بازو پکی بنگلی چه ویلی بازو پکی امیل چه ویلی مور پلاری و تم خوشحالی ویزم اون کور کم یوزوان شیرشتی چه اگه ده قسمشی نه چه او پا بازار که چی تورشی چی تورشی بازار تا او کمزی که چی کریمون او دا پودر او دا میکپی خرسی او تو توی چی زمان مثال که میکپ پکار دا پودر پکار دا مخل وی دا لکانو که دا جنکو ازا که دا لکانو میکپ ملوی دا لکانو مسرخیشتی نو خز کزان خکوله کی خو چا تا خکوله کی خواهون تنو دا زالی مسکر دیولی سرخی و پودر استعماله دا باز سړی د زنانو په شان عادت یره په مخ باندې می داغ دی چې دا به څنګه صفا کی او چې دا لاسونو کې می دا دی چې دا به څنګه کی او په دې جسم کې می دا چل دی مړه سړی دې سي خون کې لګ سخی لګ دی سي خیر دغه داغ مغی په مخ کې دا خون کې بو سړی پوری او زه بالکل چې دې ته یو نیم سړی بزن پوری خته به خپل بدن پوری خته خون نه کې بو سړی پوری خزه کې په بدن پوری خته نه خون کې چې را خزه دي سي سرمنی صفای او نرمي او خیستخ کاری و سلول خدا خبری نیدی پکار کنه کنه پکار دی ولی نو پا دی که رد شو پا آقا علکانو بانی کم چی دا گیری خره ای پا آقو بانیم رد شو زکر چی دوی زنده چا پشان کهی زنده خزو پشان کهی ولی یادو بالله پا دی که رد دی پا آقو بانی چی اللہ سبحانه وتعالی زن لیو شکل در کرده دی پا دقی که زن ساتا و دا حرام دی چی تا گیر وڑا که یا گیر خره او دا خره لو گناه دا وڑا کولو نه دیره دا او وڑا کول دا هم گناه کبیره دا او نن سوا دی زنانو بعض زنانو دا زن نسلی جو کردی سلو دا رنگ کم خاص رنگونی هاگشن کپڑی ها چی خس سبحان اللہ حدیث کی درازی چی خز با پزان پسی دا پینسی او دا کپڑا دا با یو سنگل پزان پسی را کائی
او سړی به کمځي کې ساتي په نیم پړکی مزه کې په سړی پوري کم سړی چې ولله لازم زه د ځوانان وینم د خپل ملګری د لکان خصوصا د لکان او خپل خپل ګری د پرنسيب پر کو باندې سړی وي چې ټول عمر مې وته کته د سم از مریخ کاری بو دی کې او دا خرج دي چې الله سبحانه وتعالى سوي من المؤمنين رجال الله يبقى مؤمنان وصلوكي سري ده بصلوكي سري ننسى با خبر عكس ده ده في بزان بزيرا كايكي شاتا لا ريكوسي بسبا كاي او خزي چي ده نو پر توك پنسي لندي كدي ابا بره ابا زنگنانو سري ابا بنيم پڑكي باني او سلو ده چل شروع کرده دلانا يرى پکار دا نبدي ذكر الله سبحانه وتعالى دينا منه وكلا چه دار ما نوله منه كوي چه ولي پلانه دي سيدا ولي دي سيدا ذكر الله بدا وزاحتكو للرجال نصيب مما اكتسبو دا سلو دا پار برخدا دا غسنة چه اغوي اكري دي سلو خبال برخدا اغوي اكري دي كي اشارة دي تدا چه سلو كارون دير دي كسلو تا پا ميراس كي اسلو را ملاويگي وزيس سړی دې د خور په مقابله کې خور ته نیمه یې سملاو شو دته د غیب مقابله کې دوی یې سملاو شو خور ته یو یې سملاو شو ولی دې الکته دوی یې سملاو شو دې جنیت یو یې سولې ملاو شو یو ولی الکته پورې یې سملاو شو جنیت نیمه ملاو شو جواب د غیدارې چې لاله کارونه ډیر دي د خرچې ډیرې د راشه در شډیر ډیر دي د غم خادیان ډیرې د بهر ګرځي را ګرځي او زنانه یا د پلار په کور کې ده او یا د چا په کور کې ده د خاون په کور کې ده دغه دوه خرچه نشته دغه لپاره دغه میراث کافی دی کوم چې الله سبحانه وتعالى ورکړي وللنساء نصيب مما اكتسبن او د زنانو د لپاره برخه ده د غسنه چې هغه کړي واسأل الله من فضله او غواړی د الله نه د مهرباني د غنه نور خلقو د الله یو مبسخیږي د الله نه غواړي پراخه خزانې ان الله كان بكل شيء عليما يقينا الله فهر شي باندي پوهده ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والاقربون او ده هر یو کس د پاره ګرځولي دي منګ وارثان داغه مال نه چې پریخي مور او پلار او خپلوان والذين عقدت ايمانكم او هغه کسان چې تړلی شوي دي قسمونه ستاسو د هغوی سره فآتوهم نصيبهم نو ورکئ دوی ته برخه د دوی دی خبرې ته موږ بار بار اشاره کوو چې ستاسو په زړه کې یو جذبه پیدا شي د علم چې څو پورې تفسیر نه کړې ته پرې ترجمه نه پوهېږي الله وایي هغه کسان چې تاسو سره قسمونه تړلي دي هغوی له د هغوی برخه ورکوي دې ترجمه شوه په دې څوک پوهېږي چې تفسیر نه شي څوک پوهېږي نه شي پوهېدی مخکې داسې وه دا مسله اوس منسوخ شوې ده چې یو سړی به د بل سړي سره دوستي وکړه دا قسمونه تړل څه ته وایي دوستی کولو ته وایي مضبوطه دوستي به وکړه نو بیا به دا ووایې که زه مړ شوم نو زما میراث به تا ته پاتې شي او که ته مړ شوې نو ستا میراث به ما ته پاتې شي که ما چې ته څوک مړ کړو دیت راغی دیت به ته ورکې او که تا څوک مړ کړو دیت به زه ورکوم او دې ته به یې وایي عقد الموالات د ملګرتیا هغه عقد دا قسمونه دا مثلا منسوخ شوه په حکم د میراث سره هغه آیتونو سره چې کوم پرون موږ بیان کړي په هغه آیتونو کې الله سبحانه وتعالى د ملګري سنه د بیان کړي که بیان کړي ده نه ده بیان کړي اوس دا مسله پاتې ده خو په طریقه د احسان په طریقه د احسان څنګه ده یعنی ښه کول یو سړی مړ شو مال ته پاتې شو بچي اوس دغه مال تقسیموي نو بچو له پکار ده د ښه طریقه ده چې دغه یو ملګری دی هغه پلانې هغه به زموږ د پلار سره ډیر کېناستو پاسېدو او خواله به ډیر تو راتو ډیرې منډې ورسره وهلې دي ډیر مضبوط ملګري و زه خیر دی هغو له به پکې مسه ورکو نو دا ښه طریقه ده هغه پلانې له تهې مسه ورکوي ځکه چې زموږ د پلار ملګری و خو لازم نه دي ان الله كان على كل شيء شهيدا
يقينا الله بهر شبادي قوادي دا روانه چې کوم دی پدې کې بل الله سبحانه وتعالى دا مسله بیانې چې سړي چې دی نو دا خزو نه غوړي یو روایت کې درځي چې یو صحابي خپل خزه وهلی و نا خزه رااله پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پس شکایت وته کوي رسول الله خاون والي دومره دومره والي رسول سمې را دو کړ چې دی خاون نو له قصاص واخلي تګی شریعت کې قصاص ته چې څنګه تکې دي څه تاثیر کی الله سبحانه وتعالى د آیت نازل کو چې نن سړی زور ور دي کله نه کله د ادب د پاره خاون خپل خزه وهلیش په دې باندې قصاص نه غستې کی الرجال قوامون على النساء نارنا مشران دي په خزو باندې غور دي مشران دي او چتی دا ټول معنی سي او په دې قسم موضوع باندې ما په تیر شوی درسونو کې زی په زی خبره کړې ده چې نن سبا د يهود و نصارا او د لیبرال خلک دوی زموږ په ذهنونو کې دا خبره کینول غواړي چې ښځه او سړی څه دي د یو شی دي خو دا کمزوري خبره ده ځمکه او اسمان به یو شي خو دا کېدې نه شي چې ښځه او سړی دي یو شان شي په دوی کې فرق ده ولې غوره دي بما فضل الله بعضهم على بعض فسبب د دې چې غورواله ورکړې دی الله بازي د دوی ته په بازو باندې وبما انفقوا من اموالهم او په سبب د دې چې خرج کوي غوي مالونه خپل سړي مالونه لګي سړي کور ساتي سړي تربیتونه کوي سړي جهادونه کوي سړي غړډ کارونه کوي دا غېد لا سړي غوره دي د چانه د خزونه دا خبره ما مخکې بیان کړې وه په سورۃ البقره کې چې الله سبحانه وتعالى دا خبره هلته بیان کړې چې ګوره د دې خزم حق شته په خاون باندې څنګه چې د خاون حق دی په خزه باندې خو د سړي حق ته اوچت دی اوس به الله د خزو دوه قسمه بیانې دوه قسمه ښځې دي چې ښځې ګوري ټولې دا ټولې په دوه قسمونو کې دننه راځي اولنۍ هغه ښځه ده چې هغه نیکه ده نو الله د دې نیکې ښځې صفات راوړي فالصالحات قانتات بس نیکی خزی تابیداری کونکی اولا نی صفت پا نیکی خزی کی دایی چی تابیداری کئی دا اللہ تابیداری کئی دا پیغمبر تابیداری کئی دا خاون حافظات للغیب بما حفظ اللہ حفاظت کونکی دا مالو دا زان پا غیب والی دا خاونکی پا سبب داغی چی ساتن کڑی دا اللہ دا دوی یا اللہ ورطا حکم ورکڑی دا دی دویم صفت بخزه کی داره خخزه کی چی خاونی نی نو دا خاون دا مال او دا خاون دا بچو او دا خپل زانی پازت کئی دا خاون سر خیانت نکی او پا دی بانی ما یو بیان ام کڑی دا غو آوری دیندار خزی دا دیندار خزی صفات او پای که ما دیر حدیثون را جمع کردی دا اللہ پا توفیق سر و دا غین اغا صفات ما را ویستی او اس که دا غی موضوع را لرشو خبر را بران دیر اگدش خلند دا نیک خز کم او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی خبر ورتو که اغای منی او چی ورتو گو ری خوش آلی گی با دا می وقت صفت تی نو پا دیگی نصیحت تی خویندو تا میندو تا چی خواندانو پا مخی زن سنبالا وی دام دلی خوانی او حق تی دا بایی زنانه دیسی گرز چی تا با بحر خوش آلی او چی دا کور دا نوم دا باری لگی تا با جی یا خو اگر دیر پا بد حال گرزی گنده گرزی او یا سم سڑه دی نو سړی خو خزی ته خوشحالی گی سړی خو سړی ته نه خوشحالی اجی دی ورنه نوزی یا اگر سم سڑه دی دی بیا چی سب بانه جوڑه کی بحر پرو دی کل دی عمر گری کر پرو دی کل بل کر پرو دی اب بیده پختورا ٹنکڑی دی خزی خو پری خود دی نیش نو دی غریب جونم خراب شی دا غی جونم خراب شی دسه دلاسه دی خزی دلاسه دا خزی پلاس که گوره دیر اختیارات شتی ولا لازم چې راخزه غواړي کنه چې راخاون خپل طرف ته مایل کړي ډېری طریقې شته خو دا ډېری خزي سادهګانی دي چل ولنه ورزي خاون وتی چې تنه خپه خپه وي سل پیری خپه شي تاسو په مخ نه راځي کوله بیا که بس ته سړی غوسه خړی راشي یو هغه دغه ټیم کې هغه ګب لګولې یو به پرشته غوسه شي خو کدا خو یار خزی ورشی بس ولی خپه د زړه سره ته زما جونې ته زما عمرې لګ دې خواګه سوال راوړي لګ چا پی کی لګ وسره کی
سره انسان د زړه د ابم خوشاله شي نو چې څنګه هغه خبره کوي دیسه سره دا خبرې کوي کغه یو خبره کوي دولت و جواب ورکي نسبه دا خاون په دې خزه باندې مئین شي بل دا چې نن سبا فتنو دور دي انټرنیټ موبایل هر څه شتي په دې کې د زنانو د تصویرونو لیاجو بلا وړي راوړي هغه زنانو قسمه قسم لباسونه چې ولي ځان سنبال کړي شیطان د دې سړي د زړه د دا واچي چې دا څومره ښکلې ښځې دي ایو زمونږ هغه ده هغه دې سي ده هغه دې سي ده نو په کار دی چې دا ښځې ځان سنبال کړي چې ځان سنبال کړي د خاوند ته نو خاوند به په مینه راشي چې مینه به راشي ژوند به ورسره ښه تېري نه دا مو چېرته ښځه ده رسول سم وایي چې ګورې ورته نو خوشحالېږي به بله دیندار ښځه هغه ده چې ستا د بچو تربیت کوي دا دیندار ښځه اوچته ښځه ده ته نه کته په کلونو بهرې خو ستا د بچو به تربیت کوي ښه ستا د مال حفاظت کوي د بعضې زنانه والعیاذ بالله ته به ورته حیران شي والله لازم که د خاوند باندې زړه سوځي نه د هغه په مال باندې زړه سوځي مال جامې مال سره مال ډوډۍ مال دا مال دغه بازار ته ځم غم خادیره دا د کته بره د خاوند بیخ بنیادي وباسي دا دیندار خزانه ده او دا اوچته زنانه نه ده اوچته زنانه هغه ده چې د خاوند حالاتو ته ګوري او د هغې مطابق خبرې کوي یو خبرې طاقتي هغه ورته وایي طاقت نه وي نه وایي ورته یو خبرې ته ضرورت وي هغه ورته وایي چې ضرورت ورته نه وي هغه ورته نه وایي بل اوچت صفت په دیندار ښځه کې دی چې خاوند نه وي نو د خپل ځان خیال ساتي خاوند سره خیانت نه کوي په طلایي کې چېرته چېرته پردو سړو ته نه ګوري په غلط نظر باندې او نه دا موقع چاله ورکوي چې څوک په دې پسې خبرې وکړي یا د دې خاوند پرې وشرمي الله سبحانه وتعالی د اوچت صفات زموږ په زنانو کې پیدا کړي او الله سبحانه وتعالی هغوی له توفیق ورکړي چې په هغه لار باندې روان شي په کومه لار باندې چې د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانې تللي وي او د دې نه بعد دویم قسم ښځې دي هغه ښځې دي چې د خاوند خبره نه مني الله د هغوی علاج ښولی دی واللاتي تخافون نشوزهن او هغه زنانه چې یېرېږئ تاسو د بد اخلاقۍ د هغوی نه دویم قسم زنانه بد اخلاقه دي لکه لږ ساعت مخکې چې مو وایي چې سړی یوه خبره کوي هغه څه وکوي ادوه کوي که د سړي پلار غریب څه ووایي به دولت جواب ورکوي که د سړي مور څه ووایي دولت جواب ورکوي سم سړی د دې ښځې سره به څه کوي زمونږ د پښتانه خو دغه یو علاج دی ها کوم علاج دی چاته معلوم دی دغه وهل ټکولې لوړ دي دغه بسر روان نه علاجونه نور شتي د دې سره به ښځې ته ښه خراب کړي لکه سات مخکې ما دا وی چې ښځو کې سادګۍ نشتي چې غول د چل نور دي چې د خاون به څنګه خپل طرف تراړي دغه شان په دې سړو کې مشتي چې غول د پته نشي چې د ښځو به څنګه کنټرولې دغه مطلب دا دی منګه وی بغیر د سوک او د سپیډ نه لاو نور څه نه کو د دې ګورې لکه خپل او صفت کې چې زه دومره اوچت سړی یم سړی هغه سړی دی چې په خزي باندې روح جوړ کی بغیر د وهلونه بغیر د ټکولونه ښه و دوه خزي دي د اولم د خاون قدر کوي د دویمم د خاون قدر کوي خو د دې دواړو نه تاسو کوي تاسو ولې د خاون قدر کوي هغه ولنی وی زما خاون دې درون سړی دی مقام دې روچت ته زکه قدر کوما ادوی موی وی بیا می وهی زکه قدر کوما نو د دویم سړی چې کم دی د غریب د سړی د خو په دې خزی باندې خپل مقام نه دی منلې د دې خزی ته دا ویلې چې ستانه زورور مو دا خو سید چې سړی د خزی نه سړی زورور دی نو په دې وهلو ټکول باندې کار نه کی چې درځه وغه په وهاو سوکو سفیر دی بازو ته زه خپل ځانې زه د خپل خبرو کوم زه حیران یم چې د سړی لاس په خزه باندې څنګه وچتی څنګه باندې سړی د لاس وچتی چې د کمزوري خزه وي ویره و نوري طریقې شته هغه نه مخکې هدا وهل جایز دي خو چې کله هغه نوري طریقې کارونه کی الله که طریقې خي واللاتي تخافون نشوزهن او هغه زنانه چې یېرېږئ تاسو د بد اخلاقۍ د هغوی نه فعظوهن بس نصیحت کوي هغوی ته نصیحت ورته وکوي کینوه ولې ته دا چلونه کوې ولې ته داسې کوې د الله نه ویرېږه اسلام احکام په ځان باندې لاګو کړه دا ته کومې طریقې چې ته کوې ورته صحیح نه دي زه به درنه خفه شم ژوند به دې خراب شي دا قسمه خبرې چې درنې ښځې ته وکړي
ناغي گورا پا دیر سخت یری گی دی خبرونا چی جون بدی خراب شی زبد نا خب پشم خپل خوانا خب گانتا نور که ناول کار بسو که نصیحت بو که او زنان زلو گورا دیر کمزوری پا زنان بانی نصیحت اثر کئی خوچی سڑای و تو که و بخط طریقه بانی و که دویم طریقه وهجرون فی المضاجع او پرید اغوی پا زید سملاستو که پا طلائنو که تی جدا شئی دیزی که مطلب دانه دیگو رچی خاون دی با بلا کمره که پروتی او خزر با بلا که یا خاون دی با بلا کور کی نا مطلب دلتا دای چی پا طلائی که جدا شئی او دام دا درنی خزی دا پارا دیر غد گزار ده چی کل خاون خزی دا اوی چیزا بتا تا دا سر ننیج دی کیگم زا زتا نخپه با او پس لکی دایی چی که در عزیشی زو تا واپس کیگم و که در خپل خوی پریدی زو تا واپس کیگم یا تی با طلایی که ورطا شاکی مختی واری نو دا دریم دوی میلاد شو دریم وَدْدْرِبُون اوهی اوی حدیثونی که در اغیره چی دیسی وحل مکی چی نقصان وطا نرسی اوهی مطب داری چی لور لور اونی سو وطا مثال که پا مسواک بانی پا یو دیسی نری شیوانی دی پا کمزوری شیوانی دی ویشتا پتا چی دی سردانو خوگی گی دیرا یا دیسی پوست زکی دی والا گزار ورکو چی آغازی سر انسان تا نقصان نرسی نپا آغازی بانی نخی پاتی کی پا ایس خبر نا خود دغا وحل دی مخ که ورزو که یو کس دا خبر شما چی زمانگ یو کلیوال لیو آغا دا خپل خز زورندهی مای ما ورطوی مای دا خز خوب دا آغا ندیر یری وی نی یری گی تی نا وی چی دی زورنده که او تا خاندی دوم را دی والو سر عدد کردی دا دوم را عدد کردی آغا پا قص غلط کار کئی آخاز یو توی بیا با دیوی نخوی دقا طریقه دا بیا با می زورنده که یا با یو دوسو که یا با دولتی او با خرونو دا سخت خورازی دا آغا دی سری عدد کردی دا پا مخه وی پا مخه وی بس عدد شی لکه کم سری چی خپل بچی دیر وی دا بچی بیا دن نیری نو وحل مطلب وحل دیسی چی نقصان و تنرسی فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ نُكُ خَبَرَهُ مَنَ لَسْتَاسُ فَلَا تَبُغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا نُمَلَتَ وَيْبَا غُيْبًا دِلَا رَدَ مَلَامَتِيَا یاد طلاق که خبرهو من لنبیا طلاق تا خبر مارا وی اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيًا كَبِيرًا يَقِينَنَ اللَّهَ دِيرُ چَتَوْلُ اِدَي گو سبحان اللہ دلالا دی خبرو نزار شما پا دیزی که دا صفت راوڑو دا پا دی وی اے سڑو چرت نخو سر زیادتی و نکی گوری اللہ در طول نو چرت تپوس بدا نکی گوری دیسی نیچی خیلی سر ظلمو کی اسی ہوئے اسی وٹا کے اسی تی طلائی کی جدا شی ان اللہ کان علیا کبیرا اللہ بیدر طول نو چرت اغبدا نبیا تپوس کے تخون انداوی چیز سڑای ما اکثر دا سڑی چی قاری شی زوی جستا دا پلار زوری نم چی مانا تپوسو کی سیده چی که دیشی دا غیر پلار کمزوری که دیشی دا غیر رو کمزوری یا که دیش اگو خوش اخلاقی تا تسنیشی ویلی درانه خلقی خدا یاد ساتا چی او رز برازی رب العالمین تا بودریگی او گره اگه بدن بید هر خبری تا پوسکی و دا غیر پر بجواب تیاره و این خفتم شقاق بینیهما او که یاریگی تا سود مخالفت نپمیز دادی دوانو کی بیام لیکن خبر برابر نشوه نیو طریقه دام دام فبعثو حکما من اهلی نو مقرر کیا و فیصلک انکی دا طرف دخ پلوانو دا سڑینا و حکما من اهلیها او یو فیصلک انکی دخ پلوانو دا خزینا هر طرف ندی کسان راشی مشاران دیکینی این یوریدا اصلاحا کچر تغواری دوی جوڑ جاڑے یوفق اللہ بینهما یو زیوال برا ولی اللہ بمینز دا دی دوانو کے کدری مشارانو نیتو نسپائی جوڑ جاڑی دا پارا ناسی کوششو کی محنتو کی اللہ بولا توفق ورکی ان اللہ کان علیما خبیرا یقینا اللہ پوہا و خبردار دے دی انسانانو حقوق اللہ بینول نو اس پا منز کی بکی اشارہ کی گروی زمان یو حق شتی وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا
او بندگی کوي د الله او د الله سره مشرک کوي څه شي وبالوالدين احسانا او د مور پلار سره ښه کوي دا خبره به مخکې بیان کړې وه چې الله همیشه د خپل حق سره د چا حق ذکر کوي د مور پلار حق ذکر کوي دلیل یې په دې باندې چې د مور پلار حق ډېر زیات دی وبذي القربى او د خپلوانو سره واليتامى والمساكين او د یتیمانانو او د مسکینانو سره والجار ذي القربى او د ګاونډي سره چې خپلواني ګاونډیان په یو قسم دي او الحمد لله ما په دې باندې تقریبا دوه بیانونه کړي د ګاونډي حق په ګاونډي باندې هلته ما ټول تفصیل ذکر کړی نو یو ګاونډي دی چې د هغه سره ستا درې رشتې دي درې رسۍ دي ستاسو په منځ کې یوه مسلمان دی ګاونډي دی خپل دی د ده حقونه به ډېر زیات دي دویم ګاونډي هغه دی چې مسلمان دی ګاونډي دی څو حق یې دي دوه دریم ګاونډي هغه دی چې غیر مسلمه دی ګاونډي دی نو حق یې د څه پاتې دی د ګاونډیتوب حق یې پاتې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی جبریل راته دومره وصیتونه وکړو د دې ګاونډي په باره کې وی زما دا ګمان شو چې ورځ به د جبریل علیه السلام ماته دام وی چې د ګاونډي ته په میراث کې مې څه میلاوي دومره وی وصیتونه ماته وکړو والصاحب بالجم والجار الجنوب او هغه ګاونډي سره چې لري والصاحب بالجنب او ملګری د اړخ ملګری د اړخ دغه خزر اله ملګری د کنده اړخ دغه شان په سفر کې چې څوک ستا ملګری دا ملګری د اړخ ته په لار کې چې څوک ملګری دا ملګری د اړخ ته دی ټول سره بخه کې وابن السبيل او د مسافر سره و ما ملكت ايمانكم او هغه چې مالکان یې تاسو څوک دي دا وینځي او غلامان ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا يقينا الله من نكيدا كسان سرا چې تکبر كونكي او خپل استاینا كونكي زله کې سوال راځي چې الله سبحانه وتعالى حق به نه خپل به د انسانانو هیڅ دم الله وي وي زما متکبر خلق نه لري خو ولي دي شو کړو جواب چې دا حقونه او دا رشتي هغه سره نه ساتي چې چا کې تکبوري ځکه دا خبره وکړه لکه چې سړی ته ته ترز یو خاله دی ورشه زه زبر ترز یو خاله زب زبل نه او زعل نه او زمالدار او زورور او زديش او زدغه زه خیر دی خپل خځ سره خکو زما خکو زما خځ سره نرمی کو ابا ما سره نرمی کوي زه پلانې مو زه دي زه دغه نو اکثر د متکبر خلک چې دین دوی رښتینی نشي ساتلې دوی د خلکو سره خېګړ نه کوي الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل هغه کسان دي چې بخل کوي او امر کوي خلکو ته په بخل سره اوس د بخیلانو بدی بیانې نو دلته دا سوال لازی چې د دې سم مناسبت ته د خبرې سره جواب د خپلوانو سره چې رښتې ساتنه سو بګی لګي مال بلګي او بخیل سره رښتې نشي ساتلې خدای بخیلان دي دا بدبخته چې په خپلم بخیلان دي ها نور تم د بخل نسیتونه کوي نن سبا دې چې بګیشتي کچه ته یو دوره له ولګي دې ته دوه وي کدا حل دي نو ودی نه لیدته زمونږ نه پیسې زاندې غرق زاین دی تباکو وی گاغه چه در ریال دو لگه یو اغم بیا پریدی ده دی نسیتونو دلاس بخل دیر بد صفت تیر زاین نلیری ساته مؤمن که دن بخل نئی مؤمن زل پراخی سینه پراخی لاس پراخی و دوم ردا چه نبخل کئی او نئسراف کئی التا بل طرف تم زیاده ده او غی اسراف کولی ده حد ناولی ده نمؤمن نده حد ناولی او نکمیگی ويكتمون ما آتاهم الله من فضله او پټي هغه څه چې ورکړي دي دوی ته الله د خپل مهربانۍ نه کله ولا څه ورکړي هغه پټي د بخیلان ادي چې ډیر شتي
شتي کې نشتی خمال دار به پرشته کې چمپل به چولی ده پوند به چودلی زړی کپڑے به چولی خد جیدت خاون به خرسوی ته ته پوسو کې سنگ بس اوټ اوټ ژوند ده دواګانې کوا صحابین به رواني بد حل به ګرځي اغمال نہیں استعمال ہے اگے پٹکڑے حالانکہ حدیث کی رضی ان اللہ یحب ان یرا اثر نعمته علی عبده تلا دا خوخدا چی کم نعمت دی خپل بندل ورکی چی دی اثر پر خپل بندہ بنی وینی تلا دا خوخدا مجلت علی صدر کڑی دی اگے پسند رکھ کار کا پٹوے ما بس خلق دنی متونه پٹی نہ دا پکار دل چی دنی متونه رکھ کار کیت واعتدنا للكافرين عذابا مهينا او تیار کړی مونږ د کافرانو د پاره عذاب سپکونکې والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس او هغه کسان دي چې خرج کوي مالونه خپل د پاره د ښودنې د خلکو ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر او ایمان نه لري په الله باندې او نه په ورځ د آخرت باندې ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا او هغه څوک چې شي شیطان د هغه ملګری نو بد دی د ملګری وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر او سن نقصان بوي دويتا كيمان راوڑي وي دوي پالا باني و بورز داخرت باني وانفقوا مما رزقهم الله او خرچه کڑي وي دا غمالون ناچي ورکڑي دويتا الله وكان الله بهم عليما او دي الله بدوي باندي دير پوها ان الله لا يظلم مثقال ذرة يقينا لا ظلمنا كيف انداز ديوي زري وان تك حسنة يضاعفها او كيداني كينو زياتي سواب داغي ويؤتي من لدنه اجرا عظيما او وركيد ترب خبلنا لوي اجر الله سبحانه وتعالى ظلم نکي چا سره ها دومره مهربانه دي چې دیوي نیکي په بدله کې بل ډیر صدر کوي او در الله مهرباني ده چې دیوي نیکي په بدله کې لس ور کوي دا غینه مزيت ور کولای شي او بدی چې ده هم دغه یو لیکل کی او حدیثونه کې دا راځي چې ملائک چې کله ته بدیو کې نو د کرامن کاتبین کوم ملائک چې دي چې لیکل کوي هغه الله من کړی دی چې ضرب د بدین لیکي د بل وخ ور کوي چې کې دي چې توبه بس دمر الله مهربانه او کچرت الله دني کینم دي شي د بدین دي شي د بل ولې او دي شي لسن د کولې لکه څنګه چې د ني کین کې زمون به سهال نه په دې حالاتو کې چې ني کین الله موږ د پر زیاتې زمون ني کین کمی دي او ګناونه الله هم دغه شماری چې کمی تکې او ګناونه ډیر دي نو چې دا ډیرې دي نو چې بیا به زموږ سحال وي فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد بس سنگ بي حال دا دوی باغ وخا چرا بولو من دا هر أمتنا يو گوا دا بسو کی هر أمتنا يو گوا يعني هر أمت پیغمبر بابا دي خبر أمت باني گوای کی وجئنا بك على هؤلاء شهيدا او راب ولو تال را پا دی کسانو باندی گوا رسول اللہ سلام با پا دی خپل امت بانیم گوا کی او پا دیغ پیغمبرانو بانیم گوا کی چی او دوی دعوت پیش کرے حدیث کی رازی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ حدیث تے چی یو روز رسول اللہ سلام ما تدوی چی تدا قرآن ہوئی چی زی واورم وی ما ہوتی چی یا رسول اللہ پتا باندې نازل شوی د استاد مخ کې وایم رسول سمو چې زه د خوخوم چې بل د خلینه وور وای ما سورۃ النساء شروع چې کله دی آیت تر ورسیدم نو رسول سم ماته یی چې بس وی چې کله ما رسول سم ته برو کته نو داګه د استر ګنو وخ کې روانه او وی دی وی چې زه به گوایم تر سو پورې چې زه به دوی کیم او کله چې زه مړ شوم نو بیا به راته پته نه لګي نو بیا به د عیسی علی السلام په شان جواب کوم
عيسى عليه السلام سوي فلما توفيتني كنت انت الرقيب عليهم يلا چکل دي مرکرما نبي ما تفتن لگی دل چ دوی سکری يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول بدو رز بخو خيا كسان چ كفر کړي دي او نافرماني کړي دي پیغمبر لو تسوا بهم الارض ارمان چ اوار کړي شي په دوی باندې زمکا څه مطلب دی دی چې زمکه پیا واره شي چې خاوري شي د خاورو سره خاوري شي د ارمان به کوي کافران د ارمان به کوي خلک چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه فرمانی کوي ولا یکتمون الله حدیثا او نه به شي پټولې د الله نه هیڅ خبره دغه به غواړي چې پټه کړي خو پټولې به نشي مخکې الله سبحانه وتعالی په دې مخکېني آیتونو کې واعبد الله وي عبادت کوي د الله اوس بیا د عبادت مسله راوړي يا ايها الذين امنوا ايمان ولو لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى من يجدي كي جاي منزته بدي سي حال كي تاسو نشي دا خبر ما بیان کړي په سوره بقره کې چې دا شراب الله ولي حرام کړي او شراب څنګه حرام شوی او لګي دا شراب حلالو بیا لوی وی فائدہ به کیمشتي نقصان به کیمشتي بازو پرې خو بیا لوی د منځ په ټیم کې به چې منزل زین په نشي په حالت کې بنځي درې مرحله چې هغه په سوره مائده کې راځي الله سبحانه وتعالى به بالکل حرام کړ او دې ځکه الله دا مسله بیان کړه چې د نشي په حالت کې و منځ ته نږدې کیږي ولی حتى تعلموا ما تقولون تردي چې پوه شي په هغه څه چې تاسو وایي منځ کې خشوع پکار ده منځ کې تدبر تفکر پکار دی شړې په نشه کې نه بسو کی خو زه حیران هغه ته ما چې به نشي په نه پويږي نه بس هغه سره بس کې الله وی ولي منه کړی ده وی د دې لپاره چې تاسو په دې قران پوه شئ تاسو په دې منځ پوه شئ کنه خاطر چې سړی نشه نه کړی هغه به نه پويږي سمه غټه کمزوري ده زمونږه د قران په درسونو کې دا کیناسته قران د تفسیر از د کول د ترجمه از د کول د دې دغه برکت ته دغه فائدہ ده چې بل خپل مونږ خو بوې گنج ته سه د بعض امامان په دې منځ کې تلاوت کوي جړ زمونږ د خلک په شاته دغه شولې اکثر چې به برتو جوړ سری کارون ته کیده ریاکار نه دی خو ته په نه پوي دي ځاګه سوي هغه پوي دو اچھا په جړای شو د دې لاس د عرب خلک اکثر په دې منځ کې و جړی تراو کی تجدید کی چوی نه جړی نو له غوی جړی چې پویږي چې د قران کې د امام سوی لګی یعنی. زمو د خلک اکثر نه پوی ولا جنبا الا عابر سبيل او نه په حال د جنابت کې مگر کوي تیری او مگر کوي تیری دونکو د لارې یعنی د جنابت په حالات کې هم جمعه ته نه نږدې کیږي منځ ته نه نږدې کیږي الا عابر سبيل مگر که په لار باندې وسړی تیریږي په دې جمعه ته اوړي بس نو دا قسم کسان تیری دی شي حتى تغتسلوا تردي چی غسل کوي و ان كنتم مرضى او كيت سنا جوړ او على سفر يا په سفر باندې او جاء احد منكم من الغائط يا راشي او تنستا سنا د قزا حاجتنا او لامستم النساء يا كوروال کړي د زنانو سره فلم تجدوا ماء او نمو ميتا سوبا فتيمموا صعيدا طيبا نو قصدك يا ارادوك د خاور پاكي حديث کله تيمم مسله بیانې یو سړی دی په سفر دی بیمار دی قضا حاجت نه راغی کورواله کړي او به ورته ملاونه شو او صحیح خبره دا ده چې د اوبو د پاره به څومره ګرځي په دې کې شریعت څه حد نه دی خوله خو د عرف مطابق کار به کوي چې دا ومنل شي چې او دې سړی کوشش کړي دی په اوبو پسې او کوم حدیثونه کې چې اندازه راغلی ده هغه دې مضبوط حدیثونه نه دي ته به کوشش کوي چې غالب ګمان دي دا چې یو بنشتي او به تیمم کولای شي په بعضو خلکو دې گپ شپ جوړ کړي چې دا به کور کې وبني
خواکی بلډینګ کې وای خواکی جمعات کې وای باندې به تیمم وای ویره وبنيشت یو مسله دا شو دیو مسله ته تیمم کیفیت او تیمم د تفصیلی مسائل ما په د بلوغ المرام په درس کې ذکر کړی هغه ووري دلته موږ تفصیلی مسائل نشو ذکر کولای تیمم تیمم د الله وسانی ده او دا د دې امت خصوصیت ته چله ول ور کړی د دې امت خصوصیت ته چې دوی تیمم کولای شي ختمون بیا په هر هغه سبا نه کیږي چې هغه د زمکی په دې مخي په هر هغه سبا نه کیږي چې د زمکی په دې مخ باندې که خاور ده که شګه ده او که بل څه دی په هغه باندې تیمم کی په شګه باندې تیمم کی په خاور باندې تیمم کی خو په څه شی باندې دوړی په هغه باندې تیمم کی لکه د کرسی ده یا بالښت یا کمبل ده یا صدر ده او هغه ته نیسي په هغه باندې دوړی فدي بنيم تيموم كي التيموم طريقة سلا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم بس ما سو كي بمخنو اخبلو أو بلا سنو اخبلو سي حديث كي جكما طريقة رغلي ده عمار رضي الله عنه حديث تي أغي وبير تلو پا سفر باني نو پا سفر كي پا غبان دي غسل لازم شو ناغ اخبل سو چوكو چير ده عام اوقاتو کې چې موږ کوم تیمم کوو نو دا خو د چاردان په بدل کې کوو او چې د غسل په بدل کې تیمم کوي نو دا ټول بدن به په خورو کې لت پت کې نو هله به تیمم کوي نو هغه په دې خورو کې پریوتو په خپله وي لکه یو ساروی چې رګړی رګړی دغه شان زم په دې خورو کې اوړېدم او اوړېدم دا ټول هر څه د خورو نه ډک او به موږ ځو کو دا د خپل اجتهادو به چې راغی رسول صلی الله علیه وسلم په خندا شو دغه طریقه او طریقه دا دلته دا مسلم ثابت شو چې حالات د جنابت کم ته ممکن چې کله وبنې نو رسول صلی الله علیه وسلم د طریقه و خو هغه طریقه دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم د دمانه ورغوي د دې زمکه دروا چور او په یوه وخت کې راځي چوفې کړو یعنی چې کله په خاور ډیرې نو بیا به چوف کې به رسول صلی الله علیه وسلم د لاسونه د ورغوي چې د مخ باندې راخ کوو د خو دې سي براخ کوو د بس دې سي راخ کوو ودا باز وی وګونو کې به ګوتی وې او بیا به سترګو د ګوتونو چې کم دي دی کې به ګوتی وې او پوز د دین خو بیا خدي چې وبو بشي وګری سم سترې چې خوره دی ته ټول دنه ورواچو خو نقصان دی جوړ کو نو تیمم خو دې لپاره دی چې اسانی جوړ شي ته د خه مشکل جوړ کو بیا به دغې نه بعد په لاسونو په دې خیل اسماني د ګس لاس ته شا ګس لاس باندې د خیل لاس د شا د ګوتو په راکه کې لاسونه د ملوندو د پوري د پوره د سنگلو پوري نه د تیمم طریقه د مختصر ان الله کان عفوا وفورا یقینا الله دې ما فی کون کې دې رب خان کون کې په دې درس وختو نمبر آیت باندې درس ودرو او ان شاء الله سبب د صدور سره وخت نمبر آیت نه شروع کو الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راي قران او حديث باندې عمل کول او الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راي قران او حديث دې ذکرې هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اگر کوم درس کې یو سو منټه پاتې خو د جوی پورز نیوی مرګری راځي د نیوی مرګری چې درس معمولی وګت شي کړه دې چې کیو کړه دې چې دا په ما باندې ساډو بیرا ولي سوک سټړې سوک دشي دکی وي نه ځه چې دوی زی او زموږ خپل مرګري خو عادت دي چې کوم روزه نه راځي او ته پته چې درس دومره وخت دی نو کوشش کوي مهنت کوي یو څو ورځې لګیا م معدودات اوس یو څو ورځې بعد روجه ده په روجه کې بیا کله ژوندي وساتل وي بیا دغه یو میاشت او بیا به چې د کال به انتظار کوو دې ورځو ته بیا به راځي پته چې بیا به ژوندي وو که به خاورو کې به یو نو کوشش کوي د قسم مجالسو کې د شرکت کول او د قسم مجالسو د فائدې اغستو که چا سره سوالي یا څه تاسو نو کولای شي او بالله التوفيق هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله